سلامونه ملګرو، امید دی روغ جوړ به او د صحت جامې به مو پتن وي. نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته وایو چې نادرا چې کوم په پاکستان کې شناخت کارډونه جوړوي، نو آیا نادرا دې نه علاوه نور څه کارونه کوي؟ نادرا د شناخت کارډ نه علاوه چې کوم نور کارونه کوي هغې نه ډېر کم خلک خبر دي. نو نن په دې ویډیو کې موږ تاسو ته وایو چې نادرا د شناخت کارډ نه علاوه نور څه جوړوي او نور څه سهولتونه عام عوامو ته ورکوي. نو په دې ویډیو کې موږ تاسو ته هغه شپږ سهولتونه ښایو. نو موږ سره دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. نو شپږ هغه کم پوینټونه دي چې نادرا د شناخت کارډ نه علاوه عام عوامو ته ورکوي. نو وګورئ په دې ویډیو کې تر اخره پورې. امید دی ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شي. که تاسو زموږ په چینل باندې نوی یې نو دا چینل سبسکرایب کړئ، او که تاسو زموږ فیسبوک پیج باندې دا ویډیو ګورئ نو فیسبوک پیج زموږ ضرور لایک کړئ چې دغه شانتې نورې ویډیوګانې تاسو ته وخت په وخت میلاویږي. که چېرې تاسو سره ګاډي وي او تاسو معلومول غواړئ چې آیا دا ګاډي د غلا خو نه دی، نو تاسو د خپل ګاډي چیسس نمبر کم چې انجن سره لیکلی وي او نمبر وي هغه نمبر به ولیکئ په اس ام اس کې او وبهلیږئ په 8521 یعنی په 8521 باندې به د خپل ګاډي چیسس نمبر ولیږئ. نو تاسو ته به معلومه شي چې آیا ستاسو ګاډي د غلا خو نه دی. په دویم نمبر چې نادرا کم سهولت ورکوي هغه دی ستاسو آی ډي کارډ نقلي کارډ. تاسو به خپل شناخت کارډ نمبر په میسج کې ولیکئ او هغه به په 7000 یعنی 7000 باندې سند کړئ. نو تاسو ته به پته ولګي چې یاره ستاسو په شناخت کارډ باندې نقلي کارډ یعنی ستاسو دویم نمبر کارډ خو چا نه دی جوړ کړی، یعنی نقلي یعنی فیک کارډ خو ستاسو په نوم باندې چا نه دی جوړ کړی. 7000 باندې به خپل آی ډي کارډ نمبر ولګئ. تاسو ته به معلومه شي چې ستاسو په کارډ باندې دویم فیک کارډ خو نه دی جوړ شوی. په دریم نمبر د ټولو نه اهم څیز چې کوم دی هغه دی اوټ. تاسو به خپل شناخت کارډ نمبر په میسج کې ولیکئ او 8308 ته سند کړئ. نو تاسو ته به معلوم شي چې ستاسو اوټ جوړ شوی دی او که نه، او تاسو ته به دا معلومه شي چې ستاسو اوټ کم ځای کې دی، یعنی په کومه حلقه کې دی یا په کم کلي کې یا په کم سکول کې دی. نو تاسو ته به د دې پته هم ولګي چې دا سهولت هم نادرا تاسو ته درکوي بالکل فری. په 8300 باندې خپل شناخت کارډ نمبر ولګئ، تا ته به پته ولګي. څلورم نمبر، که تاسو غواړئ چې ستاسو په نوم باندې څومره سیمونه دي او کم نیټورک دی، نو ډېر اسانه ده. خپل شناخت کارډ نمبر به په میسج کې ولیکئ او 668 یعنی 668 ته به خپل شناخت کارډ نمبر ولېږئ. تا ته به معلومه شي چې ستا په نوم باندې څومره سیمونه دي او کم نیټورک دی، یعنی جیز دی، ټینار دی، یوفون دی، زنګ دی، کم نیټورک سیم ته استعمالې او څومره تعداد تا سره سیمونه دي هغه به تا ته په 668 باندې میسج میلو شي چې دومره سیمونه دي، او دا سهولت هم تا ته نادرا درکوي. په پنځم نمبر د ټولو نه اهم څیز چې کوم دی هغه به داسې کار وکړئ چې اس ام اس به کولو کې هلته به ولیکي ATL او بیا به لکشن سپیس ورکړي، بیا به خپل شناخت کارډ نمبر ولیکي او هغه به ولېږي په 9966 یعنی 9966 ته به خپل شناخت کارډ نمبر ATL سپیس شناخت کارډ نمبر دا به 9966 ته ولېږي. نو تا ته به معلومه شي چې یاره ته فایلر یې که نان فایلر یې. فایلر مطلب چې ته ټکس ورکې، تا نه ټکس کټ کېږي او که نه کټ کېږي. نو تا ته به پته ولګي چې ته ټکس پیر او که ټکس پیر نه یې، نو تا ته به د دې پته ولګي او دا سهولت هم تاسو ته نادرا درکوي. په شپږم نمبر کوم چې د ټولو نه اهم مسله ده هغه دا ستا په خاندان کې آیا ستا په خاندان کې څوک داسې خو نشته چې هغه ستاسو د خاندان حصه نه یعنی ستاسو د خاندان فرد نه دی او ستاسو په خاندان کې رجسټر دی. څنګه چې تاسو ته معلومه ده څه وخت وړاندې ډېر فیک کارډونه یعنی جعلي کارډونه جوړ شوي، ستا په خاندان کې به یو کس نو او هغه به ستا خاندان ته راغلی. نو د دې معلومات لپاره چې آیا ستاسو په خاندان کې څوک فیک کس یعنی جعلي کس خو رجسټر نه دی او ستاسو په خاندان کې چې کم کسان دي د هغې نه علاوه زیاتي کس خو نه دی رجسټر، نو خپل شناخت کارډ به په میسج کې ولیکئ او وبهلیږئ په 8009 یعنی 8009 ته به خپل شناخت کارډ نمبر ولېږئ. نو تا ته به راشي ستا د خاندان مکمل شجرې نسب کوم دی چې په انګلیش کې فیملی ټری ویلی شي. هغې به تا ته ټول نومونه وښیي، ستا د والد صاحب د مور او د رونو خویندو چې کوم نومونه هغه ټول به تا ته وښیي چې ستا په خاندان کې دا کسان رجسټر دي. که د دې نه علاوه پکې فرض کړئ یو زیاتی کس یو 12 کس رجسټر وي، نو د هغې به ته خپل طریقه ده هغې به راپورټ کې به ختم شي. که نه، نو تا ته به پته ولګي چې آیا کم چې ستا شجره نسب دی فیملی ټری ده هغې کې څه فیک کس خو رجسټر نه دی. نو دا و د نن ویډیو، امید دی ستاسو به ډېره خوښه شوې وي. دغه شانتې د نورې انفارمیټیو او قیمتي ویډیوز لپاره زموږ یوټیوب چینل ټیکنیکل اسف خان سبسکرایب کړئ. که تاسو زموږ دا ویډیو په فیسبوک پیج باندې ګورئ نو زموږ فیسبوک پیج لایک کړئ او یوټیوب ضرور وزټ کړئ. دغه شانتې نورې ډېرې قیمتي ویډیوز په دې باندې پرتې دي. زه یم اسف خان، ملاویږو په یو نوې ویډیو کې. تر دې دمې الله پامان.